د ناتو مهم منشي یانس ټولټنبرګ وای د افغانستان د سولې پروسه یو کمزوري پروسه ده او په خبرې دغه هیواد کې د جګړې پای تر رسیدو یوازینی لار قطر کې د سولې مذاکرات دي. د نوموړي په وینا د دې ضمانت نشته چې د افغانستان د سولې کمزوري پروسه د بریالۍ شي، خو له دې پرته په دې هیواد کې د شخړو د پای تر رسیدو بله لار نه لیدل کیږي. ټولټنبرګ د هغو مذاکراتو په اړه خبره کوي چې طالبان له امریکا سره تر شاوخوا لس پړاوو بحثونو وروسته په دې موافقه شول چې د بین الافغاني مذاکراتو تر عنوان لاندې د افغان حکومت له پلاوي سره په قطر دوها کې خبرو تکینی. افغان ولس هم دغه هیله لرله او لا هم په تمه دي چې د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ خبرې به نتیجه ورکړي او افغانستان کې به جګړه پای ته ورسیږي. خو تتو خبرو او ګونګو څرګندونو اوس د افغان ولس هیله یو څمړی کړي چې ګنې سوله دی وشي. امریکا او ناتو ځواکونو د 2001 کال اکتوبر په ومه افغانستان ته په دې بهانه راغلل چې دلته ترهګري او جګړه ختمه کړي، خو د دوی پر اتاک سره جګړه لا زور واخلي. طالبان د خپلې جګړې یو ستر علت هم په افغان خاوره کې د امریکایي کونو شتون یادوي. دوی هغه وخت امریکا سره د سولې خبرو پر مهال ویل هر کله چې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو شتون ختم شي دوی جګړه هم دروي. خو اوس تازه د ناتو عمومي منشي له افغانستان د خپلو ځواکونو د وتلو په اړه ویلي چې که دوی په افغانستان کې پاتې شي نو خطر شته چې جګړو ته دوام ورکړي او ان د اوږدې مودې لپاره پکې ښکېل پاتې شي. خو په خبره یې که ووځي هم دا خطر به وي چې افغانستان بیا د نړیوال تروریزم په خوندي ځای بدل شي او هغه پرمختګونه به خراب شي چې دوی په ډېرو قربانیو لاسته راوړي دي. له افغانستان د امریکا او ناتو ځواکونو وتل او نه وتل او په دغه هیواد کې د جګړې اوږدیدنه دواړه د افغان ولس لپاره د یوې لاعلاجه ناروغۍ په څیر ستر سرخوږی جوړ شوی. پوښتنه دا ده چې که رښتیا هم د سولې پروسه عادي وي، بیا ولې دومره وخت کې هیڅ کوم غوڅ بدلون نه دی راغلی چې جګړه ورسره کمه شي او د افغانستان او د افغانانو ژوند خوندي پاتې شي؟ قدرمنو اوریدونکو، تاسو ته سلامونه وړاندې کوم. د نکاس په خبر او نظر خپرونه کې نن ورځ بحث په همدې موضوع دی. زه امان الله زړور یم او د بحث لپاره راسره میلمانه دي محترم قومي مشر او مخور ملک شاه زمان خوګړی هم دارنګ دی پانتون استاد عبدالحکیم مشفق چې دی بام په څو شیبو کې استودیو ته راورسې کې تاسو خرغلا ته ملک صاحب خیر اوسئ. قدرمن اوریدونکو، تاسو هم کولی شئ په 0212825252 او په 0112825252 شمېرو باندې اړیکې ونیسئ، ملمنو پوښتنې وکړئ، خپل نظرونه مو شامل کړئ. ملک صاحب، لومړی هم تاسو ته راځو. د قطر خبرې ناتو وایي یوازینۍ حل لاره ده د افغانستان د جګړې د پای ته رسیدو لپاره. آیا رښتیا هم دغه د دوهی خبرې یا د سولې خبرې یوازینی حل لاره ده؟ بیا کوي ولی سر نه نیسي؟ ولی کومه غوڅه نتیجه نه ورکوي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. در څنګه مخکې زړور صاحب تاسو ته د انعکاس ریډیو ټول کارکوونکو او اوریدونکو ته ټول افغانانو په خاص ډول افغان امنیتي ځواکونو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زړور صاحب، زه البته خپل هغه به وایم، زه وایم تاسو په خبرو کې وی چې د ویلې دي چې که مونږ پاتې شوم دې جګړو خطر شته او که وځو بیا هم پهغه، نو مطلب دا شو چې یعنې دواړو کې به جګړه تاسې له لیکل شوې ده. د هغو په خبره خدا ده یاره، مونږ له څه کول پکار دي؟ مونږ ژوند خلکو پورې تړلی، ما خلک چې خبرې ویر کوي خو بیا خو مونږ مړه یو. د قطر مذاکرات دوه هغه دې ما په نظر لرلې، ښې فعل یې وي خو د ښو په ځای خرابه ډېرې دي. زه مثال درته یم، یاره تر پرونه پرې دا خبره کې دا چې دا تروریستان دی وو، دا نه پرېږدو یو ځای کې او مونږ به دلته کېناستو پهله دلته دیوال ته دي هغو به مټکر سوله چې نه دلته نه دي. دا اوس ټول ښکاره حقیقتونه شوله دي، دا دوخې له څه رقم ورسېدله څوک یې رسوي. او جنگ د طالبانو او د امریکې چې کوم ستراتیژیک تړو هغه سره لاسلیک شو، جنگ یې دو دواړو ونو، ځکه چې څوک چې په جنگ وي مغه خبرې وکړي دي، عجزه اوسه څوک خبرې نه کوي. نو مونږ ولس خو تیار عجزه وکړي، هر چاله زنده باد چې کوي، نو مونږ څوک باید خبرې ونه کوي. خو زه وایم چې راځئ مونږ د خپل ځان نه شروع کړو. سوله څوک مونږ له راوړي نه، سوله هلته کوم هغه نه دی چې مونږ له څوک راوړي یا کوم داسې شی دی چې سړی لاړ شي راواخلي. سوله انسانان راولي، جنگ هم انسانان کوي. من دی ټولو نه مخکې چې په دې باندې هغه کوو چې یاره دا بهرنیان دي، هغه که د افغانستان تابع چې نه لري، هغه که هر څوک وي، موږ له بهرنی دی. د کوپر اسلام خبره جدا ده، اسلام یو واحد دین دی کې به سرحد نشته. همان زه به همدومره خبره وکم چې موږ څومره چې د ولس همدا هر وخت چې څوک مړ شي بس لا غم راځی دی زړه خورو، کوم ولس وي چې غږ نه شي وچتولی بې جنازې جګوي. سوله په هغه وخت کې راتللی شي چې افغانان سوله وغواړي او خپل ایزان نه شروع کړي. مونږ خو چې څوک د حق غږ جګوي یا داسې سړی یې څوک نه پرېږدي دې نه تېر شه، چې څوک لاړ شي زیم بختور به صد پرین
په هغه څوک چې په دې وطن مر خوتمی دی چې په وطن قرباني کیږي موږ ناغه ملاله میوندې ساده پرین په وطن هغه شول پوه شو کني ویډیری خزی دي څوک ویلی نمر کوي خدا خزوا نور دا نر غونډې خزوا زکه خلک کوي امان سه ترڅو چې ملک او ملا په کلی کې جوړ نشي دا تاسو یقین وساتئ دا نه موږ له خارجیان سولره وسه خارجیان به په څونه موږ په ګران یو شي سرکونه مرته جوړوي کوریم پرې خیر اغلې هغه جوړوي موږ ویرنه وو او چې کینو چې خارجیان وی موږ هغه جنگ نه بس کوو هغه یی چې ترورستان وینه خود دا خو ملک سیب کوو ګورو امریکا په همدې باندې راغله دوی ویل چې موږ په افغانستان کې غواړو امن راشي سوله تامین شي خو کله چې ګورو دوی راځي جګړه یې ونوي بناخلي ولی دوی اوس د جګړې ختمېدو لپاره راغلي که د جګړې د اوږدېدو لپاره راغلي دي یاره امن صاحب د ما په نظر دا وسلې چې دوی جوړې کړې دي دوی خو هلته چې موټر لږ زوړ شي چې لوګی کوي نه یې پرېږدي کې ملک نه باندې بس دا وسلې چې جوړې کړې هلته خو نه استعمالوي خو بازار همدا دی دا وسلې چېرته استعمال کړي دا همدا موږ له جوړې شوي خو وسله خپله ډزې نه کوي د کیکر نه خورما تامه نه کېږي دا څومره موږ په خلکو ګرانو چې خپل ځان نم تیر دی ور سره وړي م او موږ بیا هم پسې راخستي وي کوو دا هر سړی خپلې ګټې دوی پاره راغلی هر څوک خپلې ګټې لټوي هغو چې چش کې سیاست ورور نه لري هغو چې په چش کې ګټې وي هغه څه کوي موږ افغانانو له څه په کار دی آیا څلوېښت کاله چې موږ د خلکي و د اشرار په نامه مړه کړله بېرته سه په میواد را کې خاخ نه شو آیا د خلکي و اشرار په نامه چې موږ هغه کړه نو د طالب القاعدا و اربکی و دی دایش په نامه به بیا سر افغانان مړه کوو چې د افغانستان وي خو بیا به مغه کلیوالو خو زه وایم راځی هر وخت سری وخت دی که موږ په تامه ودی دی چې اوس په دې څونه خبرې کېږي هله دوها کې خبرې وشي که نه دلته وشي که نه په دې موږ وخت تېر شو یاره خدای وکړه دی د بني اسرایلو په کور کې کښېني چې بیخي هغه سخت هغه دي خو چې دی وطن له سوله راوړي موږ بې سوله احساس وکړو که ډېر مخترم نوم یې وي نو اوس خو ډېر په د اسلام په نامه هغه دي خو موږ به ماشومان پاک پکې هغه کېږي نو په هغې خو خدای تعالی حق نشته دا څنګه کېږي دلته جرم اشخاصو کې دی منګي وازي دی لکه ننو چې منګل خارجان سول روړي سول کم روړي نو دی منګ چونه په ګرانو شي کور دی منګ دی سول غوړ وړو منګ څومره دی سول غوښتي د منګل سول راشي منګ څومره دی وطن دی فار کوشش کړي دی چې غړي خو منګ خور څو خپل سر ساتي یی چې تا قدرت په ز چې جوړون زم ما بشټول افغانستان جوړ دی خو افغانستان ز خراب یو دا نظام صفر دی نه یو خو دغه خبرې نه باید راوځو هر څوک په احسان کې والا ما په دې وطن کې قرباني ورکړي چې شي قرباني او به که قرباني چا ورکړي وي نو خاوره د مور حیثیت لري په مور باندې به سړی احسان کوي چې ما قرباني ورکړي موږ بې امتیاز نه هیڅ قسم هغه دې وطن نه کوو دې نه چې تر څوره ونوځو کوم کام چې خدای تعالی ویلی چې بدلون ونه غواړي کو چې بدلون نه راځي موږ مخکې د دې نه چې خلکو نه تمه وکړو موږ باید خپله د سولې په کوشش کې شو د کلي نه شروع کړو ولې په دې څلوېښت کالو کې تر اوسه بدلون رانغلو نو بدلون خو په دوا وجو نه راځي خو دلته دی موږ ټولنه د علم نه لرې پاتې ده جنگ دی علم موږ هغه نه دی یو خوا نه که پرابې باندې بې موږ له چار څه بعدې خبرې کولې موږ بې وې دا سبق دی بل خوا نه چې دوه ټکې انګلیسي زده وي زړور صاحب دا چې دی اخلي کار دی نو بیا مانا ده چې افغانان بېخي افغانان اخلي کار خلک بېخي شته دی یعنې وي دا دنیا څنګه دې ځای له راغلي نور خلک کم دي خبره چې د ما په نظر زه وایم د یو د څو خبرو نه موږ افغانان ټول باید راوځو په رئیس جمهور موږ خبرې کوو دا څه نظر پوښتنه نه ده چې موږ په نظر موږ راځی د کلي نه خبرې شروع کړو شریک د جرم عین جرم دی موږ له صرف میډازو والا مجرم ښکارېږي نه چې که څوک په غلطه لار روان وي درې درجه مسلمانۍ د اول به په لاس مخه نه سي دویم به یې په خوله ورته حقیقت یې درېیم به زړه کې کینه موږ خو زړه کې کینه هم نه ساتو نور هم ورته وایي چې ته نه وې بسې دی باندې خبر نه ځان مسؤول وګڼو دا وطن خپل وګڼو تر څو چې موږ خپل دا وطن خپل ونه ګڼو موږ اوسه پرې دې وطن له داسې نه دي کړی چې دا موږ وطن دی موږ داسې نه دي ویلې دا دوه مرغان راوړي د نورو دنیا خلک چکه کړي یو بې دا ګوته باید ونه نسو چې د پرون د یاره پرون چې هر شی کړی هغه تیر دی نن په چا دا چوکاټ جوړېدلی شي راځی د خپل منځي ګذشت دی سارا پښتو چې ګټو عزیزانو خپل کور تاسې وګورئ هغه ځای سیزي چې اور وګلی اوس هم خپلو کې خبرو ته ناست افغان حکومت پلاوی دی او طالبان دي دوی جګړه ده په افغانستان کې په د فبروري په 9 خو له امریکا سره تړون وشول هغوی سره خو جګړه به شوې ده تر ډېره پورې اما دا اوس کې طالبانو یو څه ګواښونه کړي وو خو اوس جګړه د افغانانو یا د افغان ځواکونو او د طالبانو ترمنځ ده چې اوس روانه ده بلل کېږي همدغسې او خبرې هم د دوی ترمنځ دي ولې موافقې ته سره نه رسېږي خپلو کې خو سره ناست دي اما خبرې نتیجه نه ورکوي خپلو خپل هغه چا ته ویل کېږي چې د خپل نظر خوند وي کله چې مشورو پرې خبره پاس شوه یعنې بل چا سره مشوره کېږي نو چې بل چا سره کېږي بل څوک دی
دا بیر منگ دی فارم دی ما په نظر غفلت وزی پوی که منگ اوس پا دی پوی گوشی چوک مداخله که دی نروزو زوایم چې پنن شرایطو کې د افغانانو په درد نه دردیږي او نه کینی بل چا پرمیش په سیزی غل از بالکل افغان نه او چې افغان نه وي هغه نامان صاحب منگ دی افغانیت تامه نه کوو په دې سړی هغه کېدلی نه شي زه بې تاله هم دومره وایم چې تاسې دا خارج له موږ خو الحمدلله مسلمانان یو چې دا دوخه کې نه سوه د خپل منځ کې دو سره کم برابر سره نه سوه خو هغه پمپ یې دی که چېرې هغه سه داسې ویلاړ وته به وي کعبې شریفې ساکه څوک باسي لږ په ضمیر قضاوت په کار دی موږ باید ټول ولس دې ځان نه جزا جوړ کړي لږ باید وخورېږو مړه نه یو قیامت نه دی یو خو دغو نه هغه شو دا سړی څوک نه پرېږدېږي بختور ملنګ جان هغه سر بې بختور وي چې د کام د سر خیرات شي پس له مرګه بې ښایسته شي سوداګر دی نو ملنګ شا بې ډېر بختور وي چې د دې غیرتي ولس په درد وخوري امان صاحب نو موږ چې سوله خپله رانه ولو سوله موږ له څوک راوړي نه سوله هلته څه شی دی نه چې هغه چې موږ له څوک راکي یا په هغه کې راکي نه سوله هغه وخت کې راتلی شي چې موږ سوله وغواړو د کور نه شروع کړو موږ په کابل خبرې کوو خو لیکن خپل کلي له تلی نه شو نو دی ما په نظر استاد بخنه سره استاد مولا احترام لرو دا خبرې زر لک کلیوال سړی جرم پر دی دی خو لیکن په ټولنه کې چې ملک او ملا تر تور سره جوړ نشي دی ما په نظر په دې وطن کې امن نه رځه کوم ملک دفاع را هر څه جواز لري چې تقسیم وي خو ملا هغه وظیفې راټولوي نو دا وطن جنگ دی ملک او ملا دی او تباه پکې ولر ډیر مننه ملک صاحب ته راګرځو استاد تا خراغلاست وایو ډیر مننه چې راغللی موضوع همدا ده چې ناټو اوس وایي د سولې ته د رسېدو لپاره یوازنۍ هغه خبرې چې اشاره بین الافغاني مذاکرات ته ده خو په همدغه وخت کې د ناټو عمومي منشي جنس ټولمرګ دی څو شیانو ته اشاره کوي په یو ځای کې وایي چې د سولې پروسه یوه کمزورې وادي پروسه ده په بل ځای کې بیا وایي چې د افغان شخړې حل لپاره همدغه پروسه ده چې حل لارې ته سره رسېدلی شي خو بل ځای کې وایي چې امکان نشته چې دا پروسه دې کامیابه شي یعنې په یو وخت کې درې څرګندونې د څه معنا ورکوي بسم الله الرحمن الرحیم زور سپتا ستا محترم ملک سپتا او دا نکاس رادیو ټولو او ریدون کو تخبر سلامونه احترامات تقدیمو زور سیب سول اړیر خوګ نوم دی او په منګه او په ملک سیب او په ټول ملت باندې خلګي د کله نه چې په افغانستان کې جګړه شروع شوې ده عمل ته د سولې مذاکرات هم شروع شوې دي خو دا د سولې غږ داسې یو غیر اعتباري غږ جوړ شوی دی اوس ځکه چې ډېر ځلې مذاکرات شروع شوي دي او بالاخره په داسې یو پایله باندې ختمې شوي چې نتیجه پرې نه ده مرتبه شوې نو ځکه د خلکو پرې باور هم نه راځي راځو دې ته چې اوسني مذاکرات او د ناټو د مشر اظهارات دا زدو نقیز دي په دې اړه باندې به زه خپل نظر ووایم اول خو موږ دا وایو چې د جنگ خاتمه په سوله باندې کیږي جنگ هیڅ کلم په جنگ نه دی حل شوی تاسو ګورئ موږ خپل وطن کې په کلي په ولسونو کې چې کله جګړې او شخړې رامنځته شوې دي بیا د ملک صاحب غوندې او یا د دې غوندې نور خلک د خیر رامنځته شوې دي بالاخره یو درېمګړې لاره راایستلې ده په هغه صورت کې چې مدعي او مدعي علیه دواړه د خپل موقف نه تنازل وکړي هیڅ کلم داسې نه دي شوي چې څه د مدعي غواړي هغه دې ترسره شي او څه چې مدعي علیه غواړي هغه دې ترسره شي دا هیڅ کله نه شي کېدی نو د سولې په راتګ کې دواړو طرفونو ته متخاصمو ډلو ته دواړو ته پکار دی چې د خپلو مواقفو نه راټیټ شي او دوی تنازل وکړي نو په دې صورت کې موږ وایو چې د جنگ خاتمه په سوله کېږي نه په جنگ یا زموږ په پښتو ټولنه کې یو متل دی وینه په وینه نه مینځل کېږي نو وینه مو په اوبو باندې وینځي نو ته به بیا هغه به صفا کېږي که ته وینه په وینه اچي وینه په وینه اچي ما سور رنګ دی هېڅکله تغیر نه مومي نو موږ دا وایو چې که د ناټو په دغه برخه کې دا تایید کوي چې د جنگ خاتمه په سوله کېږي دا صحیح خبره ده او وایي چې همدغه یوازینۍ لاره ده معنا دا نه ده چې یوازې د قطر مذاکرات په دا مسله حل کوي هر هغه مذاکرات لکه ما په لاره کې راځو او دلته ملک سیبل چې دغه سوله که په هر هېواد کې مذاکرات وشي موږ تر منلو وړ دي ولو که په اسرائیل کې هم بي ناتو خوای شي سولې ته رسیدو لپاره د خبرې کول یا مذاکرات دا مهم دي ناتو یو غټ سازمان دی مثلا لکه نور نړیوال سازمانونه دي امریکا شو یا نور بهرني هیوادونه دي دوی هر بار ویلي دي چې سولې ته رسیدو لارې وازنې هغه خبرې دي یا مذاکرات دي اما ول دوی دغه عملی ګام نه پورته کیږي چې په دې برخه کې خپل هڅه وکي او بل اخر سولې ته ورسیږي ځکه دا خو دوی په واس کې ده سازمانونه دي توان لري نړیوال هیوادونه ځینې توان لري چې سولې رامنځته کړي بیا ول عملی ګام نه پورته کوي وګوره زمونږه جګړه چې دا ملي جګړه نه ده
زمنګ د افغانان ترمن جګړه نه چې خپل کې را جوړ شي او کینی او اتفاق وکي په دلته اته سالوي خیاته 50 هیوادونه دلته په جګړه کې بوخ دي نو تاته چې جګړې لپاره دلته خپل عسكر او مال او پیسې راوړي خو خپل مقاصد هم لري ترشه دا اوس په دوحه او قطر کې ناشتي نو تاسو فکر کوئ چې دا دواړه طرفونه چې دواړه افغانان دي هم طالب او هم حکومت تاسو چې دا به دغه اته سالوي خیاته 50 ملکونه به ورکه غرض نه لري دوی هر یو په خپل ځای کې خپلې ګټې تعقیبوي او ځکه د دې جګړې تر شا د بهرینو لاس ځکه دی چې افغانان ځان لپاره د خېټې ډوډۍ نشي ګټلې نو بیا به دومره امکانات لکمه کې چې په هیواد کې جګړه روانه وساتي او یو طرف ته مثلا ناټو ده یو طرف ته طالبان دي نو دغه ناټو دپاره نه د ناټو غوندې قوت په کار دی چې چپه شي نو چې مقابله وکړي نو معنا دا ده چې د دې جګړې تر شا چې کوم دی بیرونی لاس شته دې کې شک نشته نو که کلم بیرونیان یا بالملیق دولتونه او یا مثلا پراس کې امریکا ووایو چې د جګړې د بندېدلو عزم او اراده وکړي او په ټولو طرفونو باندې د جنگ وسایل بند کړي نو افغانان به خپله خبرو ته کینی تر کوم ورځې پورې چې د جګړې وسایل او مال او پیسې خلکو ته رسیږي تاسو په دې باور وکړئ چې دا جګړه به ادامه کوي او دلته چې موږ د ناټو د سرمنشي یا د مشر ضدو نقیص خبرې راخلو په دې کې شک نشته چې جګړې تر شا د دوی لاس شته دی که دوی وغواړي دا جګړه په میاشتو کې یا په جمعو کې دا مهار کولی هم شي ودرول هم شي او که وغواړي چې جګړې ته ادامه ورکړي دا دواړه صورتونه د دوی په لاس کې دي او هم چونه زمونږ افغانان هم تقسیم شوي دي زړور صاحب دا په مختلفو ډلو په مختلفو افکارو باندې قانع شوي دي زما فکر خدا دی چې دلته په داخلي افکارو باندې دا جګړه نه ده روانه داخلي افکار دلته دا دي چې بس سوله موږ سوله غواړو موږ سوله غواړو موږ سوله غواړو هر افغان سوله غواړي طالب سوله غواړي حکومت سوله غواړي عوام او ملت سوله غواړي نو جګړه ولې بیا روانه ده او د بین ملي قواو او د بین د ناټو او د وارسا او د نورو نړیوالو قوتونو تر شا د جګړو تر شا لاس دی نو ځکه دوی دلته ضدو نقیص خبرې کوي چې کله وایي چې دوی وایي چې جګړه د جګړې د خاتمې لپاره همدغه یوازینۍ لار چې د قطر مذاکرات دي دا موږ هم تاییده چې دي خو که په دې شرط دوی مخلص وي او د مذاکراتو تر شا ودرېږي او د جګړې وسایل بند کړي نو په یقیني صورت سره د دوحې د مذاکراتو په نتیجه کې سوله راتللی شي. ډېره مننه ملک صاحب. تر ډیره پورې تاسو یا نور هم دا ویلی دي چې د سولې خبرې یعنی وخت وژنه پکې شوې ده یا هم ښه نتیجه نه ده ورکړې خو اوس دغه هیلې چې ورته راپورته شوې دي دواړو لورو افغان حکومت او طالبانو دواړو ویلي دي چې په ټاکل نیټه باندې دوی چې کله دمه رامنځته کړی ویش ورځې دوی بیرته اوس خبر ورکړې چې په ټاکل نیټه باندې به بیرته خبرې دوام پړاو صورت نیسي او پیلېږي به چې د جنوري په 15مه ده. د پاکستان ته د طالبانو یو پلاوی د ملا برادر په مشرۍ الته لاړو سلام مشورې وی یا که هر څه بولی افغان دولت پلاوی لاړو کابل ته وی چلته مشورې کوو تر دوغو مشورو را ورستا او په ټاکل نیټه د خبرو دویم پړاو بیرته پایل د څومره اغیزناک دی او څومره بریالي وی دغه خبرې اره د ما په نظر د بل چا لا ګوتنې ول دایمو شخصي نظر دی دا ځکه د غفلت وظیفوي دی کوم یو دا نه نوې خبره ده او نه به زړاوی ځکه چې اوس که افغانان د افغانستان کې موږ سوله غواړو خو په افغانانو پرې تړلې ده افغانانو لکه استاد چې وي که افغانان په خپل هغه کې وي خو بل چا لاس نه وي خو خپل کور کې به ناست وه خبره به کړې وه موږ اوس هم ډېر هغه هغه ویر کوي چې والله وګوره پاکستان رښتیا دی دو سره نو دا اوس موږ پوه نه وو چې دا استاد دا دې نه باید راوځو موږ شاعر هم چې کینې اټک لازم او ډیلی لازم او منځ کې د خپل کلي کې بل چا اختیار چلیږي د خبرو پیغامونو نه باید راوځو عمل له زویم هر وخت سری وخت دی خدای وکړه چې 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 دا سبا له دو جوړ شي یعنی دا ټول لکه استاد چې هر افغان سوله غواړي خو لیکن نو جنگ چا روان کړي جنگ دی بل چا دی نو وسلې دی مونږ دی دی استاد خبرې بیت نه دی دا غا دی مونږ دی مونږ خو یو شي کارخانه نه لرو دا وسلې چا دی والته خو ما مخ کې رته وي چې هلته خو موټر چې لږ جوړ شي چې هغه لوګي کوي هغه نه پرې دیږي دلته دی مونږه هوا سره غکېږي نو وسلې دلته دی جنگ میدان دی خو زه هم چې افغانانو له څه پکار دي د خلکو خو پردي وطن نه راغلي نو هغو بیتونه زړه درد وکړي موږ چې خپل وطن دی څنګه هم زړه درد نه پکوي یوه پیښه چې وځای کې وشي هر ټول نظام چیلنج کوو جرم پردي دی وکه څه کړی خو موږ ټول حکومت موږ یې سپر دی
چی هغه شي نو تومره مونږ همکاري کړی را چې بیرته موږ هم راغی نتیجه ورکړی یاره دې شخصي هغه دپاره کیشه نه کیږي ته ته اوس وګوره چې دا کینی بس خالی دا یو چې ظلم روان دی ښه روان دی مړه یو که ژوندي څونه مونږ کوشش کړی مرو خو یعنی که ستاسو خبرو ته وګوره افغانان یوازې خبرو ته پاتې دي چې یا تایید وکړي یا نه تایید وکړي یا هم زنده باد یا مرده باد وایي صرف همدې لپاتې یو نو دې نه پورته خبره شی ده که نه وي دغه فکر جوړونه چا کړی دا خو اصلا یو فکری جګړه ده چې د فکری جګړې په اساس باندې دغه شین رامسته شوی دی مثلا لکه موږ او تاسو کې اکثره خلک به وایي چې افغانستان اسیم نه جوړیږي راځه دغه کار وکړه دا یو کلمه ده ممکن دا ډیره زیانمنون کی ډیره زیانمنون کی ده امدا خرابه کلمه ده دغه فکری جګړه چا رامسته کړی ده چا پر مخ وویل ده دا جګړه نو زبیدسته وایم چې څوک چاله تنخواه ورکوي مغه سره توپاک هم ګرځوي مغه لدی قانون کوي منګل شي د څوک در زینه هوڅو کې وتر په لر کې څوک بل نو من خو کاش کې خپل اخته تاسو یقین وساته چې زدي وساس خبره ته دوم کچیر ته دی بل چا لاس په کېل ته نیوي په دې تاسو باور وساته چې افغانان خپل کې کینو ستې مسله نشته یني چې کیناستا چې د افغانستان طبيعت لري نر کلیم به په کېناسې وي کېناس تو کته داز ولې ته زو خو منګه خبر نه پرې کې مخ کې دي نه چې خبر لور شو افغانان خو داسي داخل خو وړاندیز وشو افغان حکومت طالبانو ته ویل تاسو موږ سره په داخل د افغانستان تاسو چار چې زه انتخابوي موږ سره خبرو ته کینو تر څو خبري خې پر مخ لاړ شي اما طالبانو دا وړاندیز ونه مې ویل چې افغانستان کې د زمينه لانه د برابر شي د سولې خبري دلته پر مخ لاړ شي زبې د ستوي مکنه لکه مخ کې چې دا څوک د مولا خدای غینو مونږ باندې خدای کا په وي کې چې دا ویلې مونږ مونږ چې ویلې کنه زیدونه کې خو هغه پوي چې دا هم د سې دوله چې ته یې د خلک درته چا کې چی صحیح ده من کله رجک شوی نظامونه چې خب برخاله نظام وردی برخاله ولوسونه په رجک شو نظام بدل کړو من خو چې څوک راشي زنده بو چې کوته وایي من ډیر خلک دا اعتراض کوي جنرال دوستم زوی ودی ته محمد نور زوی څنګه په هغه کې راوسی دي داسې شامل ور بیره وځي چا سره جنگ وي مګه سره رسول کیږي نو کندو سه څوک سول نه کوي خدای دې ما خبرې په چا باندې نه لګوي اول من دي مشرکی خلک یو من په ډیرې بخانې سره استاد دی او کلیوال بسې په من ولی چې راشي چې څوم برکه خلاصي کې دا بیرته نه بدلوي ایمنګ هم برکه خلاصي نه خو ولیر نه بدل شي په یو ورځ کې سړی راوخلو پاس اسمان له وخه جوبل ورځ کې موږ خوښ نه وي نور دا فیسبوک کې یو خدای مدني پلان لیدې نه چې خدای خطر منه قیامت مره ټټوي یو مړ وشي دنیا کې ارڅ کیږي یو مړ وشي نور یې بس دا باډا جوړا نو باډا به څنګه نه وی جوړا چې نو جنگ چا جوړ کړي خوزن دومره خبره کوم چې زمير څوک لري اې دې نه ورسته جرم دی دا اشتباه نه ده یاره مخ کې پرون کا هر شی وو یو دې نمونه خبرې نه باید راوځو انقلاب تیر شوه زړه ور صاحب څوک په یو نامه څوک یو تنظیم څوک بلې دې نه راوځو چې ته پلانې تنظیم بي یاره ټولو نمونه له ضرورت څخه ول پکار دی راځي په دې فکر وکړو خو زه بیا مغه خبره له تکرار رزم چې تاسو باور وکړئ چې جنگ دی ملک او ملا دی موږ نه ټوله ضرورت لرو نه میلر لرو نه بل چې تر څو ملک او ملا په کلی کې جوړ نشي دا جنگ به داسې روان وي ځکه دلته داسې یو هغه روانه ده تاسو باور وکړئ چې یعنی دا بیرې داسې هغه راشي چې زه د شیرزادو ولسوالۍ یم زه به صرف په ماغه ولسوالۍ خبره وکړم چې میلدلې تاسو باور وکړئ دی موږ د شیرزادو ځینې ملکان و کنجړې راوتلې وي دی دلته تقسیم کړي نو ما یوه ورځې وتو وي چې ګوره مشرانو نو غاګانې خو موږ نه لرو چې دا خو بېنده ولس له ویر کړې وي نو ملک لداوی ملاله څوک وار نه ویر کوي پاکو ملایانو مهدی خراب دي بغه یو وخت کې وګه موږ بل وخت ډوره چنګریزي درسې 15 زره پیس ویر کوي چې دین درسې سوالونه کوي خدای مو بخو وځي پاره وړه وټن څنګه را مال شي ویلی په بل هر کلی کې موږ مسلمانانو افغانستان غیرتی مسلمانان به خښته دینه دی وو ولایت نه رغلی بل ځکه سبقونه تیار دلته دی موږ یې خزو سمبالات شي په درسو ګوره دا جنگ موږ خپل جوړ کړي سترګیم پټی کړي ول لبیلار سړی خپل سر ساتي هر سړی خپل ځان ساتي چې دا په خطر کې نه وي یو خو بې امتیازه کار دی وطن موږ نه کوو هر شی موږ یې ما په کیسه پیدا ده چې وروره دا وطن دی دلته خخیږو دلته مړې مګه کېږي همدام کور دی همدام ګور دی همدام مور ده مسلمانان د افغانستان غوندې مسلمانان نشته بیا خو اسلام کې سرحد نشته نو دا څنګه چې تور رنګ را باندې وایي تیارې دي او چې سپین وایي سپین توغندي دي او چې سره وایي سپینې چاړې دي نو دا خو نه موږ د سولې احساس هغه وخت کې کوی شو چې امن وي دلته که موږ د طالب په نامه سوله وکړو د داعش په نامه جنګ روان وي موږ بیا د سولې احساس نه شو کوی افغانان څلوېښت کاله مري افغانستان ویرانېږي موږ که په هر عنوان باندې افغانان څوک مړه کوي افغانستان ویرانوي موږ له نوم مطرح نه دی هغه د خاورې دښمن دی نو که مخې نه شو نو باید خوب کې ونه ګورو او زنده باش چې ورته ونه کړو دا شریک دی جرم دی او دی باندې باید تور پوي ډېره مننه ملک صاحب څو اورېدونکي مرخلو چې دغه نظریات یا پوښتنې څه دي السلام علیکم السلام علیکم
السلام عليكم. خا اړی کی تر داده ما وصل نشولې زو خپل خبرونه ده خپل خبرونه باندې پایل کو زکه وخت هم کم ده د اوریدونکو اکثر اړی کی داسې وی چې غږ سم ناراضیت څنګه یا څنګه خو بیا مرزو یو زه خپل خبرونه پایل کو استاد محترم تاسو راځو بیت آیا مهمه ده چې امریکایان دی په افغانستان کې پاتشي زکه تر ووسه پوری کله چې د امریکا او د طالبان ترمنځ خبري روانه وي طالبانو به ویل چې ترڅو چې بهرانيان له افغانستان وتلی نوي دوی جګړه جاری ساتي اوس ترامپ هم یو څه څرګندونه وکول چې افغانستان خپل ځواکونه وباسي ناتو اوس وي دوی وایي چې ته ووځي هم خطر ده او کوونه ووځي هم خطر ده اوس زمونږ یا د افغانستان ګټه پڅه کې ده چې ووځي او کنه ونه ووځي زړور صاحب امریکایانو یا ناتو دوم ریو کارو کچی هغه پړی د خپل غاړې نه پور تکړه د پانن پړې واچول هغه په دې معنی چې امریکایانو د طالبانو سره مذاکرات وکړل معاهده امضا کړه دا چې په معاهده کې سړي دا به وخت په وخت باندې معلوم شي اوس واک افغانانو ته ورکول شوی ظاهرا دا چې حقیقت څومره دی اوس د میز دواړو طرفونو ته افغانان ناست دي نو بهتره فرصت داره چې د دې موقع نه دوی استفاده وکړي او د سولې غږ اوچت کړي دا یو خبره ده چې موږ ترې استفاده وکړو که موږ کې استعداد وي په افغانانو کې دواړه طرفونو کې او د وطن په خیر خلک وي نو ښه فرصت دی چې ولو که هغوی ورته ناس هم وي خو دوی دې دا غږ د مطبوعاتو نه اوچت کړي چې موږ دواړه په شریکه سوله وکړو دا یو دویم دا ده که امریکایان اوس په کامل انداز کې د افغانستان نه اوزي هم دا خطر شته او که ونه وځي هم خطر شته که ونه وځي نو طالبانو جنگ به ادامه کوي ځکه هغوی ویلي دي چې خارجیان په دغه زمینه څنګه برابره شوله چې که دوی ووځي هم خطر شته دی او که ونه وځي دا اوس مشکل دا دی چې په افغانستان کې اوس څو قوتونه مسلح دي زه په دې عقیده یم چې جنرال دوستم ته په دغسې شرایطو کې د مارشالۍ ګریډ ورکول به دې معنی لري که جنگ شروع شي یو طرف به دوستم ان اس موارد نو چې دوستم ته باید مارشالۍ ورکول شي خو ورکول شوه هغه مصالح دی طالب په خپله مصالح دی جمعیت اسلامي چې د حکومت واکدار پات شوی مصالح دی حزب اسلامي د ټول قوت سره مصالح دی تاسو کله ولیدل چې د اسلامي د افغانستان اسلامي جمهوریت اردو وتوانېده چې د ټولو طرفونو نه وسله ټوله کړي نو دلته دا ده چې دا خو ما مهم جهتونه وویلې نور ډېر جهتونه شته چې وسلې ورسره شته که چېرته امریکایان له افغانستان نه اوزي نو د داخلي جګړې احتمال په سلو کې 95% دی ځکه چې دوی یو بل نه مني او چې وایي نه منله نو د هغې په صورت کې به بیا اوس د دوی پښتون کې څومره د داخلي جګړې مخه نیول شوې ده د امریکایانو په وجود کې کاملا د داخلي جګړې مخه نیول شوې یو چې د دولت مخالف ته طالب دی لاغه سره جګړه روانه ده اوس په داخل کې ټولې جګړې مهار شوې دي او هر څوک د امریکایي تعارض کیږي که څوک یو په بل تعارض کوي نو هغه تعارض کوي خو که چېرته امریکا دلته نه اوسیږي او دغه مشابه قوتونه چې دلته ما مخکې ذکر کړه دلته وي نو دا خو دغه ظرفیت لا په موږ کې نه دی راغلی چې حزب اسلامي دی جمعیت اسلامي ومني او جمعیت اسلامي د دوستم ومني او دوستم دې په ګډه بیا طالب ومني دا لا تر اوسه پورې دا صلاحیت زموږ په خلکو کې لا نه دی ایجاد شوی او شاید د بهرنیو په وجود کې ایجاد هم نه شي نو د دې وجه نه دا یو ښه فرصت دی د هغوی لپاره چې ټول په هغه راټولېږي هغه د انګریز یو نه یو متل پاتې دی وایي چې تفرقه بنداز حکومت بکو نو معنا دا ده چې امریکایان یا بیرونی قواوی به همدغسې یوه زمینه مساعده یي چې دوی په خپلو کې ناروغی او د امریکایانو په وجود کې به روغ یي نو له دې وجه نه د امریکایانو پاتې کېدل هم دلته لازمي خبره ده او وتل لازمي خبره ده وتل په دې معنی چې طالب دا شرط لګولی که امریکایي قواوې په افغانستان کې وي زما جګړه به روانه نو خو که دا پاتې وي هم جګړه شته او که دا اوزي بیا به داخلي جګړه روانه وي نو احتمال دا دی چې په دواړو صورتونو کې نو بهتره دا ده زما هغه دا دی فکر چې امریکایان په استخباراتي لحاظ او یا په کم نظامي لحاظ چې هغه د جګړې په میدان کې نه اوسیږي
په دغه سیاو حالت کې پاتې شي او نور صلاحیتونه ټول د افغانستان حکومت ته وسپاري او مختلف جهتونه ټول پکې راجم شي او هر قشر هر قوم هر تنظیم په دې حکومت کې خپل سیرا او خپل ځان وګوري. ډیره مننه ملک صاحب. په دې خو وغږېدلو چې د دوی وتل او نه وتل هغه استادو ته اشاره وکړه چې زیان لري. که چیرته د دوی استخباراتي شکل سره هم پاتې شي، فکر نه کوئ چې بیا به هم د بهرنیو لاسوهنې ته زمینه برابره وي؟ یاره زه چې څونه معلومات لرم، سعودي عربستان دلته د الله جل جلاله کورم دی، وو موږ مسلمانان هغې له ډېر په غکو لرو، موږ قبله هم هغسې ده، هلته هم دا خارجیان شته. موږ مسلمانۍ د هر چا خپله ده چې څوک هغه کوي په زور باندې ته یو هغه هم چې نشي مسلمان کوي خپل شرایط لري. موږ خو هر څه داسې کړي شخصي ګرځولي. زه بیم دومره خبره ته وکړم چې زه بیا هم خپله خبره کوم، موږ دې بل چا نه باید توقع ونه کړو دی چې موږ له بې خپل کور له چې موږ یې ورته نه غواړو، نو دا بل له دې موږ کور څومره ګران دی، مور نه مخکې د وزان له کېږي چې خدای ول ما وبخې، بیا مور پلار وبخې، مور هغه مهربان هغه دی چې هغې نه څوک زیات مهربانه کېدی نه شي. زه وایم چې د کلي نه شروع نه کړو که نه، یعنی دا سوله داسې نه ده چې دلته چېرته دا یو کوم ګولۍ دې سړی وخوري بس هغه مغزه اصول یې لغه شي یا هغه بل. د دغې خبرې نه باید موږ راووځو چې دا منم و دا نه منم. اوس یې موږ په همدې کې وخت تېر شولو چې الله اشرف غني داسې دی ولا اوس هم رایه ویر کړې، یاره که ښه دی که خرابه ویر کړې هغې له باید انتظار وکړو، بد لې بد ووایو، خلې ښه یې ووایو. لکه استاد چې مخکې وي چې تاسو باور وکړئ چې ما زه خپله د دې صحنې یو شاید یم چې یو مسله وایو ورځې چا داسې وخت سره سې هغه ونغه ویره وي که دا خارجیان نه وي که نه وي د پلاني سبې ما کتلی وه. نو ما له یو هغه را په یاد شول، هغه یو شاعر ویلي چې موږ د انسان د ویرې ساتلی سپي جانانه که نه. نو ما وی چې دا اوس که کاپیر دي نو دا خپله دلته اوس یې چې که دا نه وي د پلانۍ مې ورپې زندولو. یعنې په دې خبره نه کوو، یاره دا استخباراتي کوي، دا وسلې دي چا دي، جنگ دی چا دی. موږ خو یې منو نه و نور هر څه ورته هغه کوو، په خوله یې نه منو ما په ظاهره باندې موږ یو نور د مغو خبره زه یم چې د دې نه هېڅ چاره نشته دی. ام دې امریکا سره چې د ستراتیژیک تړون کړی و موږ خو په دې هم نه پوهېږو خلکو چې دونه هغه وشي هلته ملل متحد کې رضا وکړي. موږ دونه مغرور رضا نه کوو ودرې اوسه ګورو بې چې که چارواکي هم جګ شي چې کینی اول پیغام دا ورکوي، دې نه مخکې ګاونډیانو له پیغام ورکوم چې موږ کور کې اور ما بلوي. نو دا په سوالونو نه کېږي اور ما بلوه، ته خپله چې مکتب کې هر سړی کوشش کوي زه اول نمره شم. نو چې اوس موږ تنبل یو خو موږ اشتباه ده نه، وسلې خپله ډزې کوي چې څوک یې روان اخلي. دا بې پیلوټه تیاره هلته یو ریموټ والا ناست دی، خپل حرکت نه کوي. د خپل حرکت صرف هغه د الله جل جلاله هغه دی چې هغه له ویرکي انسان دا هغه چا کې نه شي پیدا کولی شي. د ما په نظر زه بیا هم هغه خبره کوم، موږ باید خپل ځای وپېژنو. که زه ډاکټر نه وو ما و زه په دواخانه کې چکې نه ولوم، نو ما نه څنګه بیا د مریض د علاج تاغه کوي چې بې ښه شي؟ زه که زه ډاکټر نه یم زه دې کې نه ولم. کار اخلي کار له باید وسپارل شي. یو دې دغې نه راوځو چې دا پلاني تنظیم دی، دا بستاني ناګوزیره ده، د هېچ چا نه چاره نشته. هېڅ افغان له موږ پردی نه شو ویلی، نرکلي د افغانستان طبیعت لري، نو اوس یې څنګه وباسو دې ملک نه؟ هغه غیر مسلم ده، په دې خبره نه کوو. نن څه کول پکار دي؟ هېڅ بې د دنیا نه غواړي، موږ بې څه شي کوو؟ مخکې د دې نه چې چا له ګوته ونیسو په ځان فکر کول پکار دی، په خپل ځان باندې د هر چا تور له تور ویل پکار دی او سپین له سپینې. موږ ټول وخت په همدې تیر شو چې دا منو دا نه منو، دې ځای کې د سوله وشي ولته دې نه کېږي نه. موږ هغه هغه علاج پکار دی، هغه که د هر ډاکټر نه کېدلی شي هغه دې وکړي. نو زه په افغان ولس دا غږ کوم چې ولسه قیامت نه دی چې نفسي نفسي چې وایو مړه نه یو لږ ځان وخوروي خدای خاطر ومنه. ټول له ورځ ویرونه دي، لا پریادونه کوو جاړو، الله داسې پلانې مړ شو خدای دې وکړه. نو دا کوي نو خدای تعالی بهمې چې تاسې خو مې ښځې نه وی پیدا کړې، تاسو خو نران وایي دا جنګ څوک کوي؟ دا څه دوو مرغانو راوړي؟ دوو مرغانو نه دي راوړي، خپله ګونګر تر تو چې خپله موږ بدلون ځان کې ونه غوړه الله جل جلاله موږ کې نه راولې وعده کړې. نو زنده باد د افغانستان بچان چې څوک د خپلې خاورې لري خاورې په نظر ګوري هغو سربازانو له صد سلامونه او نور به چا نه ګیلانه کوو. ډېره مننه ملک صاحب، خوشحاله اوسېږې. په ټوله کې خپرونې وخت راسره پای ته رسېدلی. د خپرونې د موضوع په تړاو راسره مېلمانه وه قومي مشر او مخور ملک شاه زمان خوګاڼۍ، همدارنګه د پوهنتون استاد حکیم الله مشفق. د خوګاڼۍ صاحب نظر دا و چې د سولې خبرې پر ځای دي چې ګټه یې کړې وې تاوان یې
احتجاجات وکړه هغه ولسونه دوی چې غاګ نه جګوي جنازي به جګوي تر څو چې دوی د ولس غاګ یو نشي سول نشته دی دوی بهرانيان نه غواړي چې موږ ته سول راولي ځکه پر دوی په افغانستان د پیسې را باندې څومره ګران وي چې دوی لری پروتو سیمره غلي دلته پراته دی او موږ ته د سول راوستو هڅه وکي امدارنګ دوی چې ناپوهي او د تعلیم کمه کچه د جنگ لاملونه دی او اصلا دوی چې ولس مر دی او د فکری جګړې ښکار شوی دی تاکید به پر دې کوي چې جنگ د ملک او د ملا ترمنځ دی او پټی ټکچه باندې باید اول اصلاح رامسته شي تر څو چې دوی ملک او ملا سره خپل کې جوړ نشي په د ټیټی کچه نه د ټیټلی ول نه تر هغه پورې جګړه په لوړه کچه نه ختمیږي همدارنګ وایي هر څوک چې جګړه کوي د بیګنا او بیګنا افغانان وژني د افغانستان لپاره د دشمن شمیرل کیږي دوی مهمه ده چې اوس باید په دې فکر وشي چې افغانانو ته څه کول پکار دی ول نورو تمې غوڅ کړي اشاره بهرانیانو ته چې بهرانیان موږ ته سول نه راولي لنورو خلکو تمې غوڅ کو په خپل باندې لاس پکار شو همدارنګ تاکید په دې هم کول چې کار اهل کار ته وسپارل شي هغه څوک چې په کومه برخه کې پوده او پاغه باندې اگا د لمغه په ماغه برخه کې ورنګټه واخصل شي او دی استاد محترم مشفق سے بیا نظر هم تقریبا ورته دی وچ د جګړې پای په سول باندې کېږي نه هم په جګړې باندې دی وای په افغانستان کې روانه جګړه ملي او داخلي نه ده بلکې د نړیوالو سیالي او جګړه ده او همدارنګه دی چې د ګڼو د ګټو په اساس باندې دغه جګړه وګدیږي په دې کې شک نشته دی چې د جګړې ترشا باندې ترشا د بهرنیو لاسونه نه وي د سولې روانه خبرې باید یو فرصت وګڼل شي دی وای دواړو خواوی باید په دې باندې فکر وکړي او د دې نه دغه رامسته شي فرصت نه ګټه پورته کړي په اوسنی شرایط کې دا وایي چې اوسنی شرایط دې ته برابر شوی دي چې که بهرنیان ووزی هم د افغانستان لپاره یو خطر ده او کوونه ووزی هم خطر شته د بلګیا د کړی چې داخلي جګړه او همدارنګه نور مثالونه هم ورکړل او د بهرنیان وتل بیا لازمی پدی بول چې ځکه طالبان ویل چې ترڅو چې بهرنیان د افغان خور نه وتل دوی جګړه نه دروي همدارنګه په خیره کې وایي چې بهتره ده چې بهرنیان په کم اندازې باندې په افغانستان کې په استخباراتي شکل نه په پوزي شکل باندې پات شي ترڅو د داخلي جګړو مخه ونیول شي او طالبان هم خپل جګړه ودروي قدرمنو دونکو تاسو له توجه هم ډیره مننه